ورلری کدربانا ورلری کدربانا جبریل یما او بل نبی سرور دی را سرام درخیجو قدردانا درخیجو قدردانا مکی مدنی هاشمی دلبر دی را سرام په حکم د مولا و مبتها مکاملت لی واپس پلار د مسجد اقصا یم راغلی دی امر د سبحانا دی امر د سبحانا او یواز نیم ز خیر البشر دی را سرا ورلری کدربانا ورلری کدربانا جبریل یما او بل نبی سرور دی را سرا درخیجو قدردانا درخیجو قدردانا مکی مدنی هاشمی دلبر دی را سرا نو داخل چه هاشمی نبی پا مسجد اقصا شو پر فضل دباری اوشو امام الانبیاء شو افضل دی دا هر چانا افضل دی دا هر چانا زپور تا دا کونینو معتبر دی را سرام ورلری کدربانا ورلری کدربانا جبریل یما او بل نبی سرور دی را سرام درخیجو قدردانا درخیجو قدردانا مکی مدنی هاشمی دلبر دی را سرام نو پا مسجد اقصا ختم سراش و اسماعیلا میراج تا ارادا دا مصطفی شو اسماعیلا زفاز دا هر اسمانا زفاز دا هر اسمانا و فرمان دا خطو برا دا اکبر دی را سرام ورلری کدربانا ورلری کدربانا جبریل یما او بل نبی سرور دی را سرام درخیجو قدردانا درخیجو قدردانا او مکی مدنی هاشمی دلبر دی را سرام نو آدم یونس یوسف عیسی هارون موسی بوینی کعبہ بیت المعمور کے ابراہیم ابا بوینی قصہ وورا زمانہ قصہ وورا زمانہ بہتر دا مرسلانو پیغمبر دی را سرام ورلری کدربانا ورلری کدربانا جبریل یما او بل نبی سرور دی را سرام درخیجو قدردانا درخیجو قدردانا مکی مدنی هاشمی دلبر دی را سرام نشم پات بت رضا پا منتہا دا مالکوتو تجویز بے نور پاس کا بھی اللہ دا جبروتو جدا بشی زمانہ جدا بشی زمانہ تر دغی د تہذیب د فلکن مرد را سرا ورلری کدربانا ورلری کدربانا جبریل یما او بل نبی سرور دی را سرا درخیجو قدردانا درخیجو قدردانا مکی مدنی ہاشمی دلبر دی را سرا نو لبید میں تخلص نو عبداللہ لقب رئیسو کڑو جوڑ میں دا حضرت نعت پاخ وزن نفیسو زیور میں لدہانا زیور میں لدہانا عاشق پر باند سے زما مجمر دیرا سرا ورلری کدربانا ورلری کدربانا جبریل یما او بل نبی سرور دیرا سرا درخیجو قدردانا
درخیجو قدردانا مکی مدنی هاشمی دلبر درا سرا ورلری قدربانا ورلری قدربانا جبریل یما او بل نبی سرور درا سرا درخیجو قدردانا درخیجو قدردانا مکی مدنی هاشمی دلبر درا سرا